سلام علیکم ورحمت الله ګرانو زکاون کو خدای دې وکړي تاسې ټول روغ او جوړ و وسې او ورزم په خوشحالی او آرامي سره پیل کړئ وی ګرانو زکاون کو د نهم ټولګي په اتم لوس کې مونږ تاسو د نيالګیو د کینولو پاکلغه گیګو یعنی نهالشانی دا چې مونږ تاسو د د خپل ټولنی پاکل او یا هم د خپل د مهیت او چاره اطراف پاکل سم مسؤلیتونه لرو دا چې کومه غوړو چې تازه هوا ولرو نو دا ډیر اړین دي چې موږ تاسو باید نیلګی کیناو او د خپل چاره اطراف یا شاخو هاغه پکوڅکی او یا هم په کلی کې او هغه زینو کې چې موږ تاسو د او بوت لاس رسایلرو نو کېده چې موږ تاسو التن یالګی کېنو نو راځي چې د دې متن لمړی برخه چې د نيالګي د کېنولو د متن سري زده ک پهښگفتار متن است ازوب یې کې متن به هم بخونیم خوب بد دقت ګوش وکړین و ای متن به خپلوتون ترجمه وکړین ښه بسم الله الرحمن الرحیم خلق ولین یالگی کینوی مردوم چرون نهال میشانند هدفشون از نالشانی چی است دی پختورو ته باید موږ تاسو ځواب پیدا کړو د وونو او بوټو کینول سیګری لري شاندن یا کشکردن بوټه ها یا هم درخت ها چی فواید را داره د وونو او بوټو په کینول نه یوازې دا چی موږ د حغول سیوري میوه او لرګي سره ګټه اخلو با غرس کردن یا شاندن درختها یا نهال ها نه تنهایی که ما از سایه میوه و چوبش گت اخلو فایده میگیریم در چاپریال پس سمسورتیا خیرازی او که هم استر وانده لری در مو در تازګي و یا هم زیبایي محیط ما هم بسیار یک رول مهم را داره د چاپریال سمصورتیا سرسبزی محیط ما د هوا په پا پاکوالي او شنهوالي او هم د خلکو پروختیا خا غیزلری اگر چاراطراف ما تازه باشه په با پاکي هوا و سبز بودن امو منطقی ما که سرسبز باشه و دیگه ای که به صحت ما ای مستقیم اغیزه لری تاثیر داره دیده دی ترسنگ در کنار ازی حقا نیالگی چه آن او نحال هایی که نن یه موه که او که امروز اونا را میکنیم، می کنیم زمون راتلون که نسل راتلون که نسل بطری گت اخلی که نسل های آیندی مازی میتونه که فایده بگیره یا مستفید شوند لكن نن چې موږ د هغو ونه لمیو سیوري او لرګي څخه ګټه اخلو چې زموږ پلرونو او نيكونو کې نه وليدي قسمه کې همو درختی را کې هله ما شمو ازش استفاده میکنیم از چوبش استفاده میکنیم از میویش استفاده میکنیم ای همو درختی بوده کې پدرحا و پدرکلانهای ما اینا را غرس کرده کګر نو زکهونکو دا و د متن لمړی برخه راځي چې د ماتن دوهمی برخه ته ورشو چې اصلي متن ده راځي د ماتن سره یو ځای ولولو او د دې په معنا پوه شو د په سرلیش په ورزي او د کار وخت و شپه روز بهار و وخت کار بود یو سپنګری بزګر پر خپل زمکو یو سپینګیری گرزی... بزګر په خپلو ځمکو ګرځېده او, او نیالګي یې کینول یک دهقان ریسفید در زمینای خود گرزیده میگشت او نیالگی کنول و نهال غرس میکرد دسپینگیر عمر دیر زیاد و عمر ریسفید یا ری سفید خیلی زیاد بود خوب هود او همت که کمی نوراغلی اما در همت و قدرت از او ایچ کمی و کاستی نامده بود حقا پا دق وقت که هم کار کوه او دنیالگی و پکینولو بوخت و او در ای وقت هم کار میکرد و در غرس کردن نهالها ها بوخت و مصروف, و. مصروف بود در وقت واکمن امو قدرتمند یا پادشای امو وقت پر اس سپورتی رده بالای اسب سوار بود و میگذشت ازو منطقه چی سپینگیر یولید کمی مو سفید را یا ریسفید را دید نو خپل اسپرله ی د وخوس خپل اسپرله ی ودرووله او پختنه یتری وکړه و بنان درې وخت وخت کی پادشاه یا مو حکوم مو شهر از اینجا میگذشت امو اس په خپله یا مو چې شي کې بلای سوار و ډوره توقف داد او پختنه یی تر وکړه وازو پرسید بابا س ته عمر خو اخر ته رسیدلې دی بابا عمر خودت خو په اخر رسیدې ته د دی ونی میوه میوه نشي خورای ته میوه یزي درخته کې خورده نمیتونی خورای نشي خورای او نه سیوريته کیناستلای و نه هم به امو سایش شیشتا میتونی نو ولی دا دوم را زیار پرزان گالی پس چرا یه زحمت را به خود میتی یا چرا زحمت میکشی پس ای چی میگه؟ سپینگیری ای موی سفید سپینگیری پزواب که وویل ای موی سفید در جوابش شیری سفید در جوابش گفت پخوانه یو زمونگ لپارا نیالگی که و گذشته های ما پدر و پدر های ما برای ما نهال غرس کرده بود چه اوس یه موگ سیوری تکینو او, سی او میوه خرو که حال ما در سایه ازی درخت ها میشینیم و میویش را میخوریم اوس مون باید کیک دو حالا ما باید ای نالا را غرس بکنیم چې راتلون که نسل یه سوری تکینیا و میوه او خوری. که نسل های آینده ما بسایی از این بشینه و میویش را نوشجان بکنه د واکمن دا خبر خوکش و امو حاکم یا امو پادشای شهر ای گپ از این خوشش آمد او سپینگیری تا یه س پیسې د بخشش او انعام په ډول ورکړي و بې موصوفید یو مقدار پول را په شکل انعام او توفېت داد سپینګیر و خندل وی ویل یي موصوفید خنده کرد و و او وښود د نورو خلکو نيالګي سو کال او وروسته سمر ته رسیدي او میوې سي خزمان نيالګي ډېر زر میوا ونيوله يي موصوفید خنده کرد او وښود ك आम्ही د رغت های دیگه مردوم خیل در وقت زیاد میوه میته سم... میگیره و ثمر میته اما درخت های ما میگه خیلی زود ثمر داد یعنی وقتی کمی پادشاه یا حاکم وقت پول را برازی داد و این گپ ازی خوشش آمد دیگه گفت که امی میوه امو درخت است که ما غرض کردیم وکمن بده خبره هاغه تا نوري پیسې ام ورکړي امی حاكم شهر به یی مو سفید پول زیاده را داد دیگه پول هم داد سپینګری بیا سپینګری بیا په خندا شو یی مو سفید باز خنده کرد وی ویل وگفت د نورو خلکو نیلګي په کال کې یو زلمی ونی سي کې درختҳои دغه مرداوم میګه در سال یەک بار میوه مته خوزمانیلګي په یو ورځ دوه زلم میوونه ولا اما درخت های ما میگه در یک روز دو بار میوه گرفت نوزه به اول نیالگی نگدم پس ما چرا نهال غرس نکنم او پدی لار که به زیار نکاگم و در ای را چرا ما زحمت نکشم یعنی از وقتی که این حاکم شهر پول زیاد داد پول دیگه هم برش داد ای گفت که هم درخت های ما خیلی زود میوه داد و هم در یک روز دو بار میوه داد چون دو بار پول داد هو بالي مت اللازمه دا پر ما لازم است چې هر کال نيالګي کینو که هر سال مو نه هاله قرض وکونیم او په هر موسم کې و در هر فصل ګلان وکړو ګلهاره کشت وکړو او د هغوی ساتنه وکړو وا از ای ګل‌ها و درخت‌ها حفاظت وکونیم چې هم پر سمصورتیا او کلا کې رول ولري چې هم در تازګي او سرسبزي رول داشته باشه او هم په روغتیاي روخت برخه کې ګټور وي ک او هم چننن در بخش صحت همي مفيد ميباشه هغه څوک چې د وونو او بوټو سمسورتیا لمنځ وړي کسایي کې از عمو تازګي درختها بودها را از بین میبره اوني بوټي پریکوي درختها او بوټه ها را میبره پر... پریکوی به اجزا به معنای قطع کردن یا بریدن هست باید ده هغوی په مقابل کې به توپیر... توپیر و نوسو بلکه هغوی پوکړو چې ونو او بوتو ته زیان و نرسوی باید در مقابل از اونا به بی توپیر نوسو یعنی بی پروا نباشیم و متوجه باشیم و اونا را به بفهمانیم که این کار خوب نیست و درختها را باید قټ نکونم او بوته ها را قټ نکونم تربیات تاسو ټول په لويه وبكون کې خدای سپارم د خدای په ونه